زما انتہائی قابل قدر او معزز سامعین کرام، دا کم سورت مبارکہ سورت کوثر چې ما ولوستو، دا هغه سورت دی چې مونږ او تاسو یې په مانځه کې لولو. نو یو خو د دې د وجې نه چې مونږ د دې په معنا او په مطلب پوه شو چې دا مونږ مانځه کې وایو نو دې څه مطلب دی، څه مقصد دی، او دویم دا چې په دې کې کم اسباب مونږ او تاسو ته ملاویږي، کم درسونه ملاویږي، نو پاغې باندې مونږ او تاسو ځان پوهیو. دا په قرآن عظیم الشان کې وړوکې صورت په دې کې اهم مضامین بیان شوي، او د دې د نازلېدلو واقعا هغه دا و چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله د حضرت خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها سره نکاح وکړه، نو د هغه نکاح په نتیجه کې د نبی علیہ الصلات والسلام څلور بچی د حضرت خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها نه پیدا شو، او یو یې دی زوی پیدا شو حضرت قاسم رضی الله تعالی عنہ. نو د نبی علیہ الصلات والسلام دا بچی چې وو حضرت قاسم دا وفات شو، او څلور لونه د نبی علیہ الصلات والسلام باقی پاتې شو. نو عاص ابن وائل کافر چې په دې ډېر خوشاله شو چېرې د نبی علیہ الصلات والسلام نارینه یو بچی و او هغه وفات شو. لکه موږ او تاسو زموږ او ستاسو معاشره کې داسې سړي ته موږ وو یار دا سړی میران دی، یعنی د دې وروسته څوک داسې نشته چې هغه د دې قائم مقام شي، د دې نائب شي، او د دې د جایداد حفاظت وکړي. نو کافر په دې ډېر خوشاله شو، وایي نبی علیہ الصلات والسلام یاداو، وایي دا ابتر شو. ابتر په عربی کې وایي منډوتلی دا، یعنی نسل یې ختم شو، بس خدایو کس دی او چې دا د مخې نه لاړې. نو بیا مونږ ته میدان صفا دی د دې تذکرا، د دې دا مشن او د دې دعوت به ختم شي. نو عاص ابن وائل دا خبره وکړه، او هغه وخت کې د عربو معاشره چې وه نو په هغې کې دا لک او د جنۍ تذکرې به ډېرې زیاتې کېدې. نارینه اولاد دا په دې باندې به ډېر زیاته خوشحالي کوله، او جنکۍ چې به وې نو په دې به ډېر زیات خفه کېده. یو خو فطري خوشحالي ده چې انسان پالک باندې خوشحاله شي، دا دی هر انسان فطرت دی، او هر سړی غواړي چې را الله پاک مال نارینه اولاد راکړي، نو دا خوشحالي سمانه نه ده. خو عرب چې دی نو هغه د خفګان او د خوشحالۍ اظهار به کاوه، او په کومه طریقه به کاو، او څونه خفګان به کاو. نو قرآن داغي هغه نقشه ذکر کړی دی. الله تبارک و تعالی فرمایي وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ أَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ أَلَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. الله اذا بشر احدهم بالانثى کله وجه بدیو کې یو تدا خوشخبری ورکړې شو چې ستاسو پیدا شو، نو مخ به تک تور شو د غم د وجنا او د خفګان د وجنا. او قران وی فهو کظیم، دا د غم او د خفګان نه ډک پکو. کظیم هغه لوخي ته وایي چې دا ډک شي او به پکې نور زیږي نو په دې غاړو کې دی، یعنی دا به د خفګان او د غم او د غصې نه مدونه ډک شو. او بیا به یتوارا من القوم من سوء ما بشر به،
د دې لور د شرم د وجنه او د عار د وجنه با دا د خلکو نه پټ پټ کېدم، د خلکو مجلس ته بنا او دا سوچ به الله وی کاو چې ایوم سکو على هون لم يدسه في التراب، چې زدا د بچی پرورش وکما دا اوساتما سره د عار سره د شرم او سره د ذلت، او کنه دویم آپشن زما صدا دی چې امر دسه فی التورا دا چې دینو زه په خاورو کې خخ کم ژوندی خخ. نو عربو کې دا معاشره وه په هغه وخت کې چې دینو ښځه دا عار خلکو او شرم حسابه وه، لور به یې ژوندی وه او هغه به یې خخ کوي، بس دې کې غټ شرم. بیا نبی علیه الصلات والسلام چې دینو رالی دغه معاشرې ته تشریف راوړه او د لور حقوق بیان کړه او د ښځې حقونو باندې خلک پوه کړو، ښځې له یو حیثیت ورکړو. نبی علیه الصلات والسلام فرمایل من علی جاریتین، چا چې د دوو بچو تربیت وکړو د هغې پرورش وکړو په صحیح طریقه باندې، نو زه او دا سړی مونږ به جنت ته داسې ځو کهاتین کهاتین داسې جوړم. نو هغه خوش خبرې سنا وکړي د نونو په تربیت باندې د هغې په پرورش باندې. به هر حال الله تبارک و تعالی دې کافر له جواب ورکړو چې تاسو دا وایي د نبی علیه الصلاۃ والسلام تذکره به ختم شي، د دې دا میشن به مخکې نه ځي او د دې څوک نسل نشته، څه نارینه اولادې نشته چې د دې دا میشن وچلی. نو الله تبارک و تعالی دا سورت نازل. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وہ اکلے چپا نبی علیہ السلام باندی دا سورت نازلی دا، نو دا نبی علیہ السلام و سلام با دا وحی پا وقت کی کیفیت دا سی شوچی دا سی بیہوشی منتبا پی تاریکی دا، لکا سڑی بانی چی بیہوشی تاریکی گا و کیفیت خراب شی دک کرنگی زکا چی دا وحی بڑیر زیاد بوجھو. او نبی علیہ السلام بدا سے پچلو کی چې وہی نازل ایدن او تندی مبارک نبی خولی سے دنی، نو سخت تب پیوا نبی علیہ السلام باندې دا سخت را لے کیفیت پیرا لے وہی بیا لگوخ جو شروع دا کیفیت کے ختم شو. نو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکے شو، نو صحابو تے تپوسو کچھ دا اللہ حبیبہ تسنگ خوشحال شوی مخکې باندې کیفیت ډیر د سختې و او بیا خوشحال شوی او مسکې شوی. نبی علیہ الصلات والسلام ته فرمایي چې په ما باندې الله پاک دا سورت نازل انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. بیا صحابو ته ویل دي کې او ټکه کوثر راغلی. صحابه کرام ته ویل وی اتدرونا مل کوثر، آیا تاسو ته پته ده چې کوثر څه شی دی؟ یو خو د کوثر عام معنی مفسرین کوي، وی کوثر چې دی نو خیر کثیر ته وایي. خیر کثیر مطلب ډیر زیات خیرونه، ډیر زیات خیرونه الله وی مونږ ته لیدل کړي. او په دې خیرونو کې قرآن دام یو خیر دی. نو چا ویلی چې هغه قرآن تی مراد دی، چا ویلی چې هغه حوض کوثر تی مراد دی، خو صحیح قول په دې کې دا دی چې دا ټول د خیر څیزونه تی مراد دی. او نبی علیه الصلاۃ والسلام بیا د دې کوثر تشریف خپله باندې کړی. صحابو ته ویل اتدرون مل کوثر، تاسو ته بیا پته ده چې دې صورت کې الله ماته وایي چې انا اعطیناک الکوثر، نو دا کوثر څه شی دی؟ بیا نبی علیہ السلام تشریح وکړوی دا د حشر په میدان کې یو حوض دی، او هغه حوض ته یو نهر کوثر دی. دا نهر کوثر دا د جنت نه یو نهر راغلی، د جنت د چینې نه، او دې ته د دوه ناوې را دی دا نهر دې حوض ته. او بیا نبی علیہ الصلات والسلام فرمایي چې کی ځانو د دې د تا چې ګیر چا پیر کمی رکی وی پرتی دی سکول د با، نو اغا مثلو عدد نجوم السما، اغا د اسمان د ستورو په شان دی.
ندلت شارحین وای دا روایت مشهور روایت ته مسلم شریف کې او داسې نور کتابونو راغلي وټ وټ نو شارحین دلته وای چې دا تشبیه دا یا په خستوانی کې دا چې دا دستوري څنګه خسته زنی او یا په ډیروالی کې خدوانه کې دی چې خسته دی مې او دا په نړیر دی مې او بیا نبی علیہ السلام وی دونه خوبصورت حوز دی چې تاسو چرته اړو داسې حوز په دنیا کې لیدلې ده او اوبه دونه خوږې دي او دونه صفا او شفاف دي مزیدار دي چې داسې ذائقه به تاسو نه څکنی او بیا د دې اوبو خاصیت ذکر کئ وی دې اوبو کې دا خاصیت دی چې دا څوک اوس کې دې ته باغه سخت تند نه لري اوس ګوره دا د حشر په میدان کې منګ او تاسو دغه احوال د قیامت بار بار اوریدلې چې انت به انتهایی سخت ګرمي وي شدید ګرمي وي او دونه سخت ګرمي وي چې هر انسان با د خپل جرم او د ګناه مطابق په خلو کې پټي نو تند وسو نه زیات دی دا اوبه چې اوس کې نو تند به هلته نه په عذاب ده داسې تنده به ورته نه لګي چې دا په عذاب کې او تنګېږي دا د دې اوبو خاصیت او نبی علیه صلاتو و سلام فرمایي چې زه به په دې حوض باندې ولاړ یم زما امتیان به راځي او زه به هغې له دا اوبه ورکوم زه به خپلو امتیانو له دا اوبه ورکوم او بیا نبی علیه صلاتو و سلام فرمایي وایي څه خلک به راشي را روان به ما له به راځي نو فرشتې به ورته منځ کې رکاوټ جوړ کړي او هغه به ونیسي نبی علیہ السلام وای چې هغه به زه پیژنم داسې چې دا زما د امت والا خلک دي زما امتیان ځکه دې اوبو لره نو وایي زه به ورته پرشتو ته هغه کړمه چې اسیحاوي اسیحاوي دا را پرېږدئ دا خو زما امتیان دي زما ملګري دي نو پرشتې به ما ته وایي چې نه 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 دوی د دې اوبو څکلو مستحق نه دي ولې ځکه انک لا تدری ما احدثوا بعدک تا ته پته نشته دی چې د دې نه وروسته ستا د مرګ نه وروسته دې اوس څه کړي دي نو علامه نووي رحمه الله د مسلم شریف شارح دی هغه دلته وایي چې د دې نه مراد کفر دی ارتداد دی یعنی ستا د مرګ نه وروسته دا خلک کافر شوي دي مرتد شوي یا منافق شوي دي یا شرک کړي نو دوی د دې اوبو څکلو مستحق نه دي خود دلتا که دا لفظ چره انکا لا تدری ما احدثوا بعدک چه دیستا دا مرگ نروست چه چه کڑی تا تا دا غی پتا نشت نو پا دی که کفر امرال مرتد که دل امرال نفاق امرال بدعات امرال ناروا کارونو تشامل دا دی دو وجه نو علماوی چه را پکار چه انسان دو گناهونو نزانو سر او رب کریم دی منگو تاسو طولو تا منګ او تاسو ټول ته دی الله تبارک و تعالی د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لاس مبارک د دغه اوبوس کل را نصیب په دغه خلکو په بهرس کې دی الله پاک منګ او تاسو ټول شامل نو الله تبارک و تعالی او فرمایل چې انا اعطینا کل کوثر بشکا درکړې مون تعالی کوثر دغه کافرو جواب څنګه وشو کافر و خدا ویل چې د نبی علیه صلات و سلام تذکره بخط مشینا اللہ جواب و کوینا د نبی علیه سلام تذکره خو په دنیا کې پرې د دنیا کې د دې ذکر خیر هغه به د قیامت او د حشر په میدان کې وي یعنی صرف د قیامت پورې نه هلته هم د نبی علیه صلات و سلام تذکرې وي دا هغه نوم باغیستلی کېږي د هغه تعریفونه وایي د هغه مدح وایي صرف د دنیا خبر نه ده دنیا کې هم دا غم مشن جاری دا غم نوم به جاری اوس دا سي ګنټه نشته دا سي ګنټه چې باغی کې د نبی له صلوات و سلام نوم مبارک څوک نه بلکې غټ علماء معتمد علماء وایي چې دا سي لمحه نه تیریږي چې باغی کې د نبی له سلام د نوم تذکرې نه کیږي اذان چې دینو هر ګنټه باندې یو نه یو ذکر د اذان ټیم داخلي خلق ازان کے او باغی کے دو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنوں تذکری کی اشہد ان محمد الرسول اللہ
د نبی علیہ السلام د نوم تذکرې کیږي الله ولا دونا ذکر خیر ور او د کم کافر چې خبره کړې ده نو زمونږ استاد په دې مجلس کې چې کم مرګري نه سي دی او ته پته نشته چې دا څوک تیر شوی او څوک نه تذکرې نه کیږي کو کیږي نو په بده کیږي دا کافر دا غي مړ الله پاک ختم کړ او نبی علیہ الصلات والسلام اغل ذکر خیر ور کړو ذکر خیر ور نلاوی ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر اوس چې تعالی ما دا انعام درکو چې ستاسو د خیر تذکرې کی نو ته وسکه دوه کارونه وکې یو دا چې د شکرې په تور غوونس کې فصلی لربک اوس دې کې مونږ او تاسو ته دا درس دی دا سبق دی چې کله الله تبارک و تعالی په مونږ او تاسو یو نعمت کوي په هر شکل کې چي چې باغی مونږ او تاسو خوشاله شو نو دا غي دوه طریقې دی او خدای چې انسان د الله نه غافل شي او خپل موج مستی کې راشي او خپل کمال باندې هغه نظر وکړي چې را دا زما کمال او دا نعمت ما ته او دا کامیابی زه کما تر لاسه کړم او دویمه طریقه الله پاک مونږ او تاسو ته راوونه چنا تا ته خوشحالی ملاو شو دا الله انعام ملاو شو فصلی لربک زما شکر وباس او دو رکعت نفل دو شکرانی او خلق ویل کله شکرانی مونږ کوم الله را باندې او نعمت کله داغي شکریا ادا کوم نو الله ترپ ته متوجه شه دا هغه طریقه ده چې نبی له الله تبارک و تعالی نبی له صلوات و سلام له دې تعلیم ور چې تو اس مونږ ته متوجه شه او فصلی لربک د شکرانی موځ چې دی نو توبه نو شکریا باندې که د نعمت زکه دا اصول قران بیان کړي چې کم سړی د نعمت شکریا ادا کوي نو دا غي په نعمت کې به زی اضافه راولې نبی علیہ السلام چې کم سړی شکر وباسي نو دا غي په نعمت کې به سره راځي ترقی به راځي او کم سړی چې ناشکری کوي دا غنه باغ نعمت ختمی گی خرابی گی با اللہ پاک ویتی ختمی گی نو منگو تاسو در نعمت شکریہ در او حقیقی شکری دانے چی اغا نعمت اغا منگو تاسو در شریعت و دائرہ کے دن ندن دے استعمال اغا پنا جائز طریقہ باندے استعمال نو پخلی باندیم دا اللہ شکر در منزم مکو او دا اغا نعمت سی استعمال مو پخلی مو چی اللہم لکا الحمد و لکا الشکر او عملی طریقې سره مونږ او تاسو دا غي استعمال وکړو فصلی لربک دویم دا چې دویم حکم یې قربانی وکړو ان حب او قربانی وکړه قربانی به کافر هم کوله خو د بوتانو په نوم باندې به کوله د بوتانو په نوم به کوله نو نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وایي ته د خپل رب دپاره قربانی وکړه دې کې مونږ او تاسو ته یو درس دا ملاو شو چی کو بدنی عبادت تے فصلی لربک دادا بدنی عبادت سره تعلق ساتی کو مالی عبادت تے وانحر نو دادا چا دا پارا دی لربک فصلی لربک وانحر چی زمانگا استاسو هر عبادت اپا سئی نیت بانده بنائی اغدا اللہ تبارک و تعالی در ازاد پارے کتاب کی نیت دو شہرت کو عمل دی تباہ و برباد شو کتاب کی نیت دریا کاری او دواہ واہو کو عمل دی تباہ و برباد شو تو وڑو کے عمل وکا خود نیت دا برابر کچے اللہ تپی زمان راضی شے او تمال دے سواب راکا او نیت رونو مرگرو دا سی چیز ندے جیر داگنی او سخت مجاہدہ واری او یو مشکل کار دے نا ته صدقه کې چې کله پیسې ورکې نو دوه درې سکنډه مخکې ته دانې کو کچې الله خالص تا د رضا لپاره ته مونږ ته ودرېږې نو دغه ټیم کې خپل نیت متوجه کا الله طرف ته چې الله دا مونږ کوم نو خالص تا د رضا یې کوم کو نفل دی کو تهجد دی کو فرض مونږ دی کو ذکر اذکار کې او تصویرانه نو لګي او دوه درې سکنډه الله طرف ته متوجه شه چې الله خالص تا د پاره دې کې بیا کله چې انسان عبادت شروع کړي نو شیطان هغه خو انسان خرابوي کنه کوشش کوي نو تا چې دغه ابتدا کې نه توکو اوس کو ستا ذهن ته خیالات راځي
نو هغه خیالات له اعتبار نشته ای سره ستا عبادت نه خرابی ځکه د ذهن مثال خو چې دی نو د بازار مثال یې په هغې کې عالم هم روان یي کې لیونۍ هم روان یي هغې کې چرسي او کوډري هم روان یي هغې کې خان او ملک هم روان یي غریب هم روان یي نو ذهن ته بیا قسمه قسمه وسوسې او خیالات راځي نو دا شیطاني خیالات دي دې سره بیا ستا هغه دغه چې دی عبادت نه خرابی یو صحابي هغه نبی علیه الصلاه والسلام ته ویل د الله حبیبه زه چې کله په مانځه ودرېږم ماته منفي خیالات راشي او داسې وسوسې او سوچونه راشي چې اخرت هم زما نه ګډوډ اخرت نه ګډوډ نبی علیه الصلاه والسلام فرمایل وایي دا مونځ کې چې کم سړی ګډوډ کوي دې مونځ کې چې دا کمې وسوسې ارته دا یو خاص شیطان دی او هغه ته خنځب ویلې کېږي خنځب دا ګوره د دې وسوسو دپاره یو مستقل شیطان دی چې په مانځه کې تا ته وسوسې درک نو دې سره خو ستا مونځ نه خرابېږي ځکه چې تا نیت د الله د رضا کړی نو دا بل درس مونږ او تاسو ته ملاو شو چې وړوکی عمل دی خو د الله رضا به پکې او که ته ډېر غټ عمل وکړې او ډېر پټاټ بانټ کې وکړې او ډېره غټه صدقه وکړې قربانی کې او ته پنځو لکو څارو یې راولې او بل سړی یو چینکې لال کې د هغه نیت برابر دی او ستا دا نه دی نو ستا دا فضول شو د هغه دا څه شو قبول شو نو فصل لربک وانحر د رب دپاره مونځ کوه د رب دپاره قربانی کوه مالی عبادت او بدنی عبادت چې دی نو هغه خالص فالص ته الله د رضا دپاره کوه باقي ستا د دشمن تذکرې او خوشحالي نما خوشالیګنا ان شانئک هو الابتر بشکا ستا دشمن چې نه هغه مونږ وتلې دي داغه تذکره به ختمو داغه ذکر خیر بنئ او ستا ذکر خیر به وي ستا تذکره به وي په دنیا کې به وي او په قیامت کې به وي دا وړوکه سورته او دا داغه خلاصه وا دا پکې درسونه الله تبارک وتعالى دې اول مالا بیا تاسو له خدای خبرو د عمل کولو توفیق راکړي.